وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سورة آل عمران درشم نمبر آیت ترسیدلیو، خبرم دق روانا و چی بندگی یک یوازی دا اللہ پکار دا، رد پا نصاراو بندی پا یهودو بندی چاوی خالص بندگی دا اللہ نکولا. اس پا دی یو درشم نمبر آیت کی اللہ ترغیب ورکی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا تابیداری طرف تا، چی علب کامیابی گئی چی ترسوم دا دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری نیکڑی. درشان رد پا یہود و نصاراو باندے، اگوی بوی منگ لوی خلقیو، منگ خاص خلقیو، منگ دا اللہ سر مینہ کو، نو پا اگویم رد دے کد اللہ سر مینہ کوئی نو دی پیغمبر تابیداری بکوئی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله، توايا كترت تاسو منك ويدا لا سر، فاتبعوني نتاب داريو كي زما. بازو خلقو دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم پا زمانكي دا اللہ دا محبت دعوی دیرے کولے، منگ پا اللہ مینیو، منگ پا اللہ مینیو، اللہ پی ناشنا امتحان را وستو، وی کتاسو مینی ای پا اللہ باندینو دا پیغمبر تابیداری باکاوئی، نو دا پیغمبر دا تابیداری دا یو معیار وگرزیدو. یو سڑے چی پا اللہ سمر مینی دمر دے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تابیداری باکی، او چی دا پیغمبر تابیداری دی کولے یحببکم اللہ، من بوكي تاسو سر الله، ويغفر لكم ذنوبكم، او بخن بوكي تاسو تدقونون استاسو، والله غفور رحيم، او الله بخن كون كي رحم كون كي. الله سر محبت دادي چه تد پیغمبر تابی داریو، او د پیغمبر سر محبت پا دیکو زکر چه الله ورسر محبت كي، او دا پیغمبر تابیداری پا دیکھو زکا چی اللہ دا دید اللہ زمان سر محبت کی، او اللہ زمان نم دا غواری دیزی کی منگ تا دا پیر او دا بزرگ او دا مذہبون او دا مولا او دا خاص کتاب دا تابیداری حکم نده کرده، فتبعونی تابیداریو کده دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، دا هر چا خبر چی بیا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبری سر برابر نوا اغب نمان لیکی، او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خبر اغب من لیکی، او پاگی با عمل کی، الب تا کامیابی گی، او الب تا من اومنو چی او تا پرشتیا پا اللہ من دی مینی، چی دا پیغمبر تا بیداری دی نی کری نو من دا نمنو چی تا پا اللہ من دی مینی. زکر چی دلتا اللہ کس دلیل ہو گفتو، یعنی تب اللہ سر محبت کے دلیل بسخ ہے تابیداری دا پیغمبر، چی دا دلیل دسو پوری نہیں خوالے منگ دا نمنو چی تا دا پیغمبر تا دا اللہ سر محبت کے. وزگورا منگ کے ہر سر دا غواری چا اللہ منگ سر محبتو کی، نو دا غیم دا قلار دا یحبیبکم اللہ، کہ منگ دا پیغمبر تابیداریو کو اللہ با منگ سر محبتو کی، او سر محبت بنا کئی بلکہ زمان گناہونا بموبغی. قل اطیع اللہ والرسول، توایا تابیداریو کئی دا اللہ و دا رسول بیویورا، قل اطیع اللہ والرسول تابیداریو کئی دا اللہ و دا رسول، ام دکا دو خبری دی او ام دکا دو بنیاد دی. باس پا ہم بانی رد کی ویتاس ہوئے جی بس دکا دو خبری دی، اطیع اللہ و اطیع الرسول، نو دا قیاس تی شو دا اجماع تی شو، نو منگ قیاس منو منگ اجماع منو. یوا
اجماع حجيته يا حجته د دې منل پکار دي دا خبره د قران نه ثابت نبي خبره واپس وسته قران او حديث قياس کلنا کل حجت ګرځي د بعضو شروط پرانا کې دا خبره د حديث نه ثابت ده او دغه شان قران کې نو خبره بیا واپس وسته قران او حديث ته زموږ مطلب دا نه چې موږ اجماع نه منو موږ قياس نه منو منو په بعضو حالاتو کې تو وایه تابعداري وکړي د الله او د رسول فان تولوا نو که چېرته دوی مخ واړو فان الله لا يحب الكافرين نو یقینا الله مینه نه کوي د کافرانو سره خیال م دی یعنی چا چې مخ واړو د الله د تابعداري نه او د پیغمبر د تابعداري نه د کافر کیږي ذکر ہوئے اللہ محبت نہ کہی دا کافرانو سر خواہ وہ سلوی چی ان اللہ اصطفى آدم و نوحا یقیناً اللہ غرکڑ دے آدم او نوح علیہم السلام و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین او اولاد دا ابراہیم او اولاد دا عمران پا مخلوقاتو بانتی آدم علیہ السلام نوح علیہ السلام بچی دا ابراہیم خاندان دا عمران دا اللہ غورا کردی جا مقصد سا دے اس با اگد قصر اوڑی مقصد پا کی دے پا نصاراو بندی رد چی تاوسو سنگ دا عیسیٰ علیہ السلام نا الہ جوڑ کردے او تاوسو سنگ دا مریم نا معبود جوڑ کردے نو اللہ دا خبر دیر لرین رواق اسنا شروع دا کم جی نا اکڑا آدم علیہ السلام نا اشارہ دا دیتا چی کتاسو دوائی چی عیسیٰ علیہ السلام غورو نو زکی مونگ بندگی کو نو اللہوی راشی کن آدم علیہ السلام غورو نوح علیہ السلام غورو ابراہیم علیہ السلام تو غورو داگا بچو تو غورو نو سمطلب شو چی سڑے بخص سڑے غورو بینو تب عبادت کے تب او تو پریوزی تب بندگی کے دیسی خوب ند علی العالمین پا مخلوقاتو باندی نو پیغمبران غورو دی پا ٹولو کی دیکھ غشک نشت ذریتا بعضها من بعض اولاد دی بازی دا دوی دا بازونا یا بازی دا دوی دا بازونا دی واللہ سمیع علیم واللہ ریدون کے پوہ دی یعنی دوی یو نسل دے باز دا بازو پلاران دی دا یو بل ندی دو خبرو تا دو خبری آدی که یوا اشاره دی خبری تا اللہ وی طول دیو بل ندی کنم نو سنگ تاسو دیو عیسیٰ علیہ السلام بیا بندگی کوئی دی نور لولی سی چل دی او طول دیو بل ندی کنم نو صرف عیسیٰ علیہ السلام بندگی بک کوئی بلا فائدہ طول دیو بل ندی طول نیکان خلق تی نو دا دیندار خلق چی اصول دینداری کنم نو روان نسلون مکسر دینداری نو دا دیو بل ندی پول پا دغلار روان واللہ سمیون علیم واللہ ریدون کے پوہ دی اس قصر اوڑی دا خزی دا عمران اذ قالت امرأت عمران کلچی اوی خزی دا عمران رب انی نذرت لکا اے ربا ما منخت کردی دستا دا پارا دا حق بچی ما فی بطنی دا حق بچی چی پا خیٹ زما کی دی دا عیسیٰ علیہ السلام دا عجزی بینولو دا پارا واقع شروع شوا نو شروع دا عمران دا خزی دا واقع نشوا چی اگی دا منخت کردی وا چی زما پا خیٹ چی کم بچی دی خاونی مر شو نو چی خاونی مر شو نو اروس تا سوک پاتی نشو سوک علک پاتی نشو زکر چی دی دا خاون مشرو عمران چلی دا سو دینی مشرو خلق بوتا واپس کی دو اگر مر شو دا دی با خیٹ باندی بچے ہو نو دی دا منخت اکڑا چی زما پا دی خیٹ کی چی سدی محررن ازاد کڑی شوی دے فتقبل منی نو قبولی کا زمانہ ازاد کڑی شوی دے
د دنیا د خدمتونو نه د مور پلار د خدمتونو نه د دې هر سنه آزاد دی او وقف کړی شوی دی د الله بندګۍ ته نو دې ده وی چې وروسته څوک نشتی نو په دې خیټه چې څوک دی بس دې به د خدمت کوي د بیت المقدس خدمت بکې او دینی مشربت الله جوړ کړي انك انت السميع العليم يقينا انت اوريدنك بوهي دين دار زنان ديسي دا غي سر دا غمي كور دا غم وسر نو چه دا خاون زما مرشو يا مرشي نو زما بسكي دا جيداد بسكي نا غم وسر دا دي چه او ديني مشر پکار دي چه اغد الله دا دي كور او دا الله دا دي دين دا بيت المقدس خدمت كي نو یا اللہ منخت مکڑی دا چی دا بچے دے با وقفی او دی خدا وی که یا اللہ علکی وقف بی که فلما وضعتها نو هر کلی چی وزی گول آغا یعنی مریم قالت ویوی ربی انی وضعتها انثا اے رب زمان ما خو وزی گول دا جنی دا خو جنی دا خوالک ندی دی خدا ارادو چی سوچی دو چی دا بسی علک بید بیت المقدس خدمت بکی واللہ اعلم بما وضعت او اللہ خبو دے پہگا یا پہگی چا غیوزی گو رہا اللہ تا خب پتو اللہ تا پتو چی دا با جنی او دا جنی دا ولیس الذکرو کالانثا او ندے نارینا پشان داغ جنی یعنی نده نارینه چی دی گوخته و دی خو نارینه گوخته و کن پشان داغ جنی چی دی تور کرشو نو کمزی که نارینه و کمزی که زنانه ده نارینه طاقت دیری صبر دیر کولیشی عقلی تیزی ده زنانه و نه لخلکو سر بار میلوی دیره میلوی دیشی دین خکاره بینه ولیشی نو فرق دی خواقی کو منخ تکڑی ہو چی بخیٹ کی سو کی او سو بخیٹ کی کجنی دے کار سر نو بسو یا اللہ دا استاد دین خادیم دا ننمی ہو لمریم کی خو او مریم دا دی مطلب دے عبادت کون کی یا دا اللہ خدمت کون کی ذکر اللہ دا مریم نم کی خو و انی سمیتها مریم او یقینا ما نوم کی خود دیل مریم و انی اعیدها بک و ذریتها او یقینا زپنائی غارم دیل را پتاسر او دی بچول را من الشیطان الرجیم دی شیطان را تلی شویر یعنی اللہ تا دی حفاظتو کا او دی بچو حفاظتو کا دی چانا دی شیطان مور او پلار با بچو دی پار دعاگانی غاری خیری بنکی او دی زنانو عدد تے او دا دید اللہ سب اکثر جہنم تے جی بچو تا خیر ایک او دا پارا با دعا گئنے گوان فتقبلها ربها بقبول حسن نو قبول اکڑا آغا رب دا دی پا قبل ولو خیست سر ولی پا قبل ولو خیست سر اخلاسو پکی بارک اللہ یعنی پا دیس حالاتو کی چی خاونم نہیں او یو زنانی راولا گی بچے وقف کی دا اللہ دا پارا دا سمر لو اخلاس تھی او زمانگ دا اگر با یو کس بوینی دا اگر با دا پینزش پک بچی گرزی را گرزی دا لولوی چی لاستی نچا پی رکی او کدیو توی چی وید بانی دینو دا با خوری باسا غریبانا چا تا چی را دینوی دا سرز داریک دا خوراک گمشی تا بای چی ددی سے دے دی سے غٹ انجینئر دے سائنس دان دے زکر دے تا رزق ملائی گئی اتا ستورا والی تا رزق ملائی رزق خدا اللہ اترپ نجا نبی دا یو نمرشی چی کم بچے معذور ہے اگر بوقف کی دا اللہ سر اسی و اللہ سر ٹوگی کئی ویجعلون للہ ما یکرہون کم شی چی ردی بدی شی چا دا پارے کی دا اللہ دا پار یا با زنانا جنی بوقف کی دا با دا اللہ دینی زدکی
د پته چې په دې خرچه نه راځي او دا اسم بیا واده کیږي خو د چا نه چې امیدونه دي نه هغه دین ته نه ودرئ. نو په دې زنانه کې اخلاص و د مریم علیه السلام په مور کې الله وی ماته قبوله کړه وانبتها نباتا حسنا او زرغونه کړه په زرغونولو ښایسته سره یعنی را لویه کړه په ښایسته طریقې سره په ناشنا طریقې سره حفاظت یې ولو کو خیال یې ولو وساتو وکفلها زکریا او وی سپارله پالنه د هغې زکریا علیه السلام ته وکفلها زکریا کفالت واغستو د هغې چا زکریا علیه السلام. کله چې مریم پیدا شوه نو مور یې دا راواغسته او بوی تلته بیت المقدس ته او هلته چې کوم مشران ناسو په هغه ټیم د هغوی مخې ته یې کېښوده وایي دا ستاسو د مشر لور ده د عمران دا ما وقف کړی دا به م دلته یي داسې د الله سره رښتینوالی که نه چې دا ماشوموالی ما سره تیر کړي نه دا په کې م نشتي به دا د الله ده نو دا به دلته یي نو د هغوی په منځ کې اختلاف راغی چې دا به د چا سره وي هغه بیا په نصیب ورسېده د زکریا علیه السلام په دې طریقې سره چې دې ټولو اتفاق وکړو چې راځئ قلمونه به دریاب ته ګوزار کړو د چا قلم چې دریاب ته دننه لاړ او بیا راوختو بس د هغه په نصیب کې وي نو د هغه نورو هغه قلمونه کته پرېوتو پاتې شو او د زکریا علیه السلام قلم اوچت شو د اوبو سرته راوختو نو د هغه په نصیب شو د دې خیال ساتل خیال ساتلو کې دا نه و چې بجو کور ته به یې ویسي یعنی وخت به وخت به خواله راځي ځکه الله وایي کلما دخل علیها زکریا المحراب هر کله چې داخل شو په دې باندې زکریا علیه السلام عبادت خانې ته د زکریا د مریم څه دی د ترور خاون او یا د خور خاون اوښی دی دو رشتې دي یا یې د ترور خاون دی او یا یې د خور خاون دی نو هر کله چې به دې رادننه شو المحراب عبادت خانې ته محراب نه مراد عبادت خانه ده وجد عندها رزقا وبه موندو د هغې سره رزق بې موسمه میوه به پرته وه د هغې په خوا کې او دا کرامت ته د هغې نو دې ځینه مسله ثابته شوه چې په شریعت کې کرامت شتي معتزله و په شان انکار به تم نه کې او نه به غلو کې په ثابتولو کې لکه د دې صوفیانو په شان قبر پرستو په شان د هغوی ډز او کرامتونه راښکاره کیږي نو د هغوی هغه ډېر زیات شوي دي کرامتن بچیم پیدا کیږي او دا د رایه دکړه وایي که سړی په مشرق او ښځه په مغرب وي او د ښځې بچی وشو نو وایي دا کرامتن کیدای شي خایو پکې یو شی پکې دوي یو پکې دوي او دغه بیان به اورېدله خو ده رایاد کړو وایي چې دلته داسې پیر دی چې د هغه خواله څوک ورشي نو د سړي پکې م بچي کېږي او دغه بیان ما به اورېدله نو اوس ته هم کرامت دی که نه به دغه ورته ویل غواړي چې الله دې په دغه کرامت ته واړي وایي د سړي بچي کېده که نه نو په دې طریقې سره موږ نه منو که دغه کرامتونه راته وایي نو دغه نه منو او نه چې انکار کوو نو منو یې په منځ د افراط او د تفرید کې څنګه چې راته الله ویلي څنګه چې پیغمبر ویلي راته شانې منو د اولیاء الله کرامات د شتي حق او ثابت دي زموږ په ایمان دي اوس دا مریم ته وګوره کنه د اولیاء الله کې ده که نه ده دا نو دا کرامت دی او څو کرامتونه به نور هم راشي تاسو ته به په هغه ځي کوئ چې دا کرامت نو دا په کراماتو باندې یو دلیل دی چې د اولیاء الله کرامات شتي
يوبي ده دليل. وجد عندها رزقا غسر به ميو من ده كشان ميو ده خبيب رضي الله عنه سلم ملاوي شيء تكلم مشركين وتعلم ودغم كرامته الله كلا دخل ملقري كرامت دي سراح كارك ترجي كم ملقري ناس يعور بنك. قال يا مريم أن لك هذا ويا غا اي مريم ده كم زين دي استاد بار دا رزق ده دا ميوي ده كم زين رواني بيا بي موسما. قالت هو من عند الله أغيوي دا دا طرف دا لا ندي إن الله يرزق من يشاء بغير حساب يقينا ألا رزق وركي چالتي وغاري بغير ده حساب بي حساب رزق الله وركي نو دا دا چالة طرفنا دا ميوا دا الله دا طرفنا سمرا خيست جواب وركو دا عرسل الله دا طرفنا رايزي دا قتيم كي دا زكريا عليه السلام چه کل دیتو کتو چه اللہ بی موسما میوور کولیشی نو مال بیا بی موسما بچے مرا کولیش او داگا بچی تا زورت پا دیو را بشی پا صورت مریم کی وی یا اللہ کا زمرشم نشاتا چه دین دا وضاحت کی سن اشنا خلقو کن لکا اللہ لکسات مخ کیوئی کن چه دوریتم بعضها من بعض باز دا بازو ندی یعنی طول دین دار خلق دی نو د عمران د بی بی سره د سغم دی د دین غم دی او سره نو د زکریا علیہ السلام سره د سغم دی سره دین غم دی چې یو زوی ای هغه ورسته زما جانشین وګرځي میراث والی میراث څه د جیداد د دین نور هغه بوډا شوی دی ویښته سپین شوی دی هډوکې کمزوري شوی دی او بی بی د مخکې نه شنډه ده. هنالك دعا زكريا ربه بعدك زيكي دعا وكر زكريا عليه السلام در رب خبلنا اغوي بالله دعا غاني غفتيها. قال ويوي رب هب لي من لدنك ذريه طيبه اي رب زما روب خمات استاد طرفنا بچي پاك نو ده فائده ده كي بچي غواړه خو پاک بچي غواړه ديندار غواړه بیتینا بچی وانی سکی بیتینا خو کل دا مور پلار دا زلت سبب وگرزی ستڑے کی ستومانے کی و شرمونی و شرمی نو دلی بازو پا کور کی دا شور شکرم خوخی وعلوی مزکی بچی دا دز دوز روانی او دا چکی چوغاری نور دا کسر کار نیسی دیندار دی که بیتینی تردویز مواری اللہ بدن تپوس کی بل دیندار بچے تالا فائدہ در کئی پا دنیا کیم پا آخرت کیم بلکہ تا چی مڑ شے نو پتا بسر دی دیندار بچی دلاسا چی تاولا دینی تربیت کردے دو دیندار دے نو دا داگا میٹر ساگا میٹر شٹاٹی یہ روایت کی دی سم رازی یہ اثر کی وی اللہ لہایا ورزی آگا انسان تا دا عذاب ورکولو نا چی آگا پا قبر کی پروتی او پزمک بندی دا پاس دا اگا بچے دا اگا دا پار بخنہ واری اللہ لحیاء ورزی دیسی انسان لد عذاب ورکولو چی دید ازمک پخیٹ کی پروتی او بچے اور لب دنیا کی بخنہ واری نیچی نیک عمل بچے دی ہر زکی بفائدی اللہ دی زمان بچی نیک عمل کی او اللہ دی اگوی دا غلط و لارو نا بچ و ساتھی او دا کم و ملگرو چی بچی نکی گی رب العالمین دیولنے کمل اولاد ورکی انکا سمیع الدعا یقینا تا اوریدن کے دا دعائی رابشی پا سورت مریم کے جعلتا خبر دیر آجزی اللہ تا بین کردی دا چی اللہ وی اختم اسبین شوی دی وردو کی مکمزوری شوی دی دا غمی دا خزی حال نو دعا دا گئی چی سڑے پکی عجزی گواڑی عجزی بیانی مکی دا مسئلہ تیرے شئی فنادته الملائکا نو آوازکو دتا ملائکو وہو قائم یصلی فی المحراب او دے والاڑو منزی کو پا عبادت خانکی نیکان خلق چی ورکشی دنن جواتونو کی گورا دا اس لکسات مخ کی
كلما دخل عليها زكريا المحراب وهو قائم يصلي في المحراب ولا لب محراب، فخرج على قومه من المحراب روت قوم بسيد محرابنا داود عليه السلام إذ تصوروا المحراب كلا قد وكسان بس ووردوا بس فمحراب ووردوا محراب تبسلاب نيكان خلق بتاتا ملايكي كم زكي عبادة خانوك عبادة بزينوك لك سنتي بيدين در نورك شي نبيا أبوي بس غرزة فاقا زكي جي كم زكي بيديني كي دي پا منزكي ولارو الله ولا دعا دا سناشنا قبول اكرا چي پا منزكي ولارو وملائك رالو ورتوي أن الله يبشرك بيحيى بشك الله زير دركي تاتا پا يحيى باندي او دا نوم ولم الله يخوض الى يحيى مخي دا نوم دا چانو مصدقا تصدق كون كده بكلمة من الله فخبرا چی دا طرف دا اللہ ندا یعنی دا اللہ دا طرف نچی کمی خبری دی دے دا غیس دے تصدیق کون کے دے یا تصدیق کون کے دے دا عیسیٰ علیہ السلام چا داوی دی زکر چی بی کلمت من اللہ آغا انسان چی پا کلمہ دا کون سر اللہ پیدا کرو دے دا غیس تصدیق کئی و سیدہ و سردار بی حدیثی بچی نظارے گا چا اللہ تیسے جوڑ گی سردار او دا تا اس تا نصیحت تے کتا سو دخپلو بچون و ماشران جوڑور گواری کنا نو سڑی تو بوتا خواہی عدب بوتا خواہی او دا زان سرے کین وی ناری نا اولاد دا دا زان سر پا مجالسو کی پا جمعتونو کی پا جرگو کی دا کین وی او دا بل دا چی دوڑو کالی نو تا پا مخدا ما شم ما شم تک امو آئے بلکہ دی سوات ہو آئے زویا بس لوئی شوئے بس لوئی بس بس خون نکی تلوئی بار بار چی دا تک اترت ہوئے چی تلوئی یہ ورز اللہ پر رشتہ لوئی سڑے کی او چی تو دا طول عمر لے اڑکے اڑکے آج دیر شکالو مویزے اڑکے بیام چی دے پا موبیل کی تاکہ گیونو پسی گرسی سلوئی اختو کالو مویزے ولی جگہ جی طول عمر دا اگر پا گوک کی دا گئی اٹھا کے پروتو جی سے دے اوڑو کیا دے معشوم دے و سیدہ دے با سرداری و حصورا او پاک بی یا بنکڑے شوی بی دا گناونونا حصورا مطلب بنکڑے شوی دا سنا دا گناونونا دا گناونونا ساتلے شوی دے و نبی من الصالحین او نبی بید نیکانونا قال ہوئے زکریہ علیہ السلام ربی انا یکونو لی غلام اے ربا زمان سنگ بی زمان دا پارا حلک منکر ندے خوشی جلیو کو تعجب دا اللہ پا قدرت سر یعنی دی عمر کی با اللہ مال سنگ بچے رکی سن اشنا طاقت تے دا اللہ وقد بلغنی الكبر حال دادے او حال داده چرا رسیدله ده ما تا بودا والی و امرأتی عاقر او خز زمان شنده ده او دمخ کرده اگه بچی نکی قال اللوی کذالک اللہ یفعل ما یشا تب دقا شانی اللہ کییس چی او والی اللہ قادر اللہ حرس کی ربشی پا سورت مریم کو تسوی وقد خلقتوک من قبلو ولم تکو شیئا ولی تچی منگ پیدا کرے وینو تسوی در شام با منگ دے پیدا کو قال رب جعل لی آیا دوی اے رب زمان وگرزو زمان دا پاری و نخا چیز پوشم چی آووس یحیا زمان دا خزی پا خیٹا شو ادی دا پارس نخا وگرزو قال آیتو کا اللہ ورتوی نخا ستاب دائی اللہ تکلم الناس ثلاثت ایام الا رمزا چی تب خبری نکے خلقو سر دری ورزی مگر پا اشارو سر نکہ بدائی چی رد خبری بسی شی خبری با بندی شی نو چی کلے خبری بندی شوی نو دے با پوشی چی لخزی پا خیٹے وز بچے جی وذکر ربک کثیرا او یادو رب خبل دیر
وسبح بالعشي والإبكار أو باكي ويا سبابيغا يا سهر ما خام. سبحان الله خبري بندي شخو ذكر جاريو دريو رزي داقا خبري سوي بندي ويسم نشو كولي پا اشارو بي خبري كولي خدا الله پا ذكر بي جبا چلي دا دليل لي بدي باني چي پا يو حال كي هم جبا بندول ندي پا كار دا الله دا ذكرنا هر وقت محتاج دا انسان چي دي دا جبا لمده ساتي دا الله پا ذكر بانتي. وإذ قالت الملائكة أو كلت أوي ملائكو يا مريم أي مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يقينا ألا غركريت أو باك كريت أو غركريت فزنانو د مخلوقات وإذ مريم با شروشو ومنسك الخبر ده چار أغلوا ده زكريا عليه السلام نو اس ده مريم ده پیدائش نو رستو ده عيسى عليه السلام ده پیدائش خبر ذكر كي گور الله ده تاريخ ده كم زين رو آغستو اشاره ده تكي چه ده تاسو چه ده چه بندگي كوي ده پخبل خو پیدا پیدا ده خو ده مور خبر وور آغم الله ده سه پیدا کرده نو چه يو مخلوق پیدا کیگه پا ده طریقه سره دا مور دا خیٹی نروزی دا کمزور مخلوق نو دے لائق دا دے چرے دا دی بندگیوش ندے لائق دا دی نو زکا دا مریم باسی شوروک یا مریم قنوتی لربی کی وسجدی ورکعی مع الراکعی اے مریم اجازی کوا رب خبلتا او سجدے کوا او رکو کوا سرد رکو کوا انکونا دیزی کی اللہ دا مریم تربیت کئی نو زکے ملائکو تا داوی چی دیتا دیسی ہوئے چی دا تیار شیستا دا دی بچی دی پیدایشت اخوئے ری دکھنے بیا پسی سوک ورگے جبریہ السلام پسی ورگ او دا قوم نے اترب تلار دا تولا واقعہ برش نو علت داو توئے لیشی چی تکوری اللہ ورکڑی دنیا پا دی زنانو باندی تی پاک کڑی عجزی کوا خپل رب تو سجدی کوا او رکو کوا نو سجده مخی که رکو مخی نوری سجده مخی کڑا سجده بورد که دیش یا دا چی سجده پا منزکیم لگی او غیر منزکیمی یا دا شکر دا پار الگرز دا چی سجده منزکی می او بحرو می نوزک دیری سجده کوا او رکو کوا دا رکو کون کو سرا مطلب دانه چی رکو کون که یعنی جمع سرموز کوا یعنی عبادت کوا سنگ چی عبادت کئی دا اللہ دا بندگان او بندگی کوا ذالک من انباء الغیب دا خبرونو دا غیبو ندی نوحیه الیک منگے وحی کوتات و دی قصہ کی زمانگ دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا رشتنوالی دلیل دے چی دا پیغمبر دا زرگونو یا پا زرگاو کلون مخکینی واقعی روڑی بیانی چی بھائی کی نسا کمی نزیاتی دے دا کم زینا روڑا خدا تا اللہ بیان کردی دا کن نو دلیل لے چی دا پیغمبر صدی رشتی نے پیغمبر دی او بل پیدا دلیل لے چی پیغمبر پا غیبو نپوئی گی زکوت اللہ وی نوحیه الیک منگے وحی کوتات وما کنت لدیہم او دی تو کی دی خصوصا آگا خلقو بانی رد دے وی چی پیغمبر حاضر ناظر دے وما کنت لدیہم او نوی تد آگوی سرا اذ یلقون اقلامهم کلچا آگوی غزار القلمون اخپل پسکی پا دریاب کی پا نہر کی ایہم یکفل مریم چکم یو بتربیت کی دا مریم وما کنت لدیہم او نوی تدہ گوی سرا اذ یختصیمون کلچہ گوی جگڑی کولی پس کی پا بارد ساتن دا مریم گرد دلیل لے پا دیبانی
چې د خپلو مشرانو د نیکانو د بچو خیال ساتل د دینداری ده. و دې ځکه وګوره د عمران د لور په باره کې دوی جګړه کوي، ولې؟ پلاری دیندار و، پلاری دیندار و، او د دوی دینی مشر و، نو ځکه دوی جګړه کوي د هغه د لور په باره کې چې د عزت او د شرف هر یو وایي چې ماته نصیب شي چې زه کفالت وکړم او زه خیال وساتم. ولې؟ ځکه چې د پلاری په دوی باندې احسانات و، د پلاری په دوی باندې احسانات و چې هغه د دوی د دین مشر و. نو هل جزاء الاحسان الا الاحسان؟ د احسان بدله څه ده؟ احسان چې هغه ښه کړي دي، نو اوس د بچو سره ولې ښه وکړه؟ اذ قالت الملائکه، کله چې وویل ملائکو یا مریم اے مریم، ان الله یبشرك بکلمة منه، یقینا الله زیری درکی تا ته په یوې کلمې سره د طرف د الله نه. دلته الله خبره مختصر کړه، او سورة مریم کې به تفصیلا راشي. ملائکو هغې ته وویل چې الله تا ته په یو لوی مرتبې او لعلت سره زیری درکوي. بکلمة من، کلمې نه څه مطلب دی؟ نو څنګه عیسی علیه السلام مراد شو؟ نه، په کلمه د کن چا وویل؟ بارک الله فیک، چې په کلمه د کن به پیدا کیږي د الله له طرف. او کن معنی څه ده؟ شاه. بکلمة منه، په یو کلمې سره د طرف د الله نه. اسمه المسیح عیسی بن مریم، نوم د هغه به مسیح عیسی زوی د مریم یي. نو نوم یې عیسی دی، او لقب مسیح دی. نوم عیسی دی، لقب څه دی؟ مسیح. دا مسیح ورته په دې وایي چې په چا به څوک به مسکو، نو د الله په اجازت سره به هغه ته روغ صحت ملاوېدو. او یا دا مسیح ورته په دې وایي چې دین د پاره ډېر ګرځېدونکی و. او دجال ته هم مسیح وایي کنه، مسیح الدجال. ولې؟ ځکه چې هغه به د ټولو دنیا کې به ګرځي، نو ده ته هم مسیح وایي، ځکه چې دې د دعوت دپاره ډېر ګرځېدلی و. د مریم زوی، ځکه چې بې پلاره پیدا شوی. وجیها فی الدنیا والآخرة، مخوریز به یې په دنیا و آخرت کې. ومن المقربین، او د نږدې کړی شوونه به یې. الله ته به هم نږدې، او دیندارو خلکو ته به هم نږدې. دا زیری ملائکو ورکو چا ته؟ مریم ته، چې داسې زوی به دله الله درکوي. ویکلم الناس فی المهد وکهلا، او خبرې به کوي د خلکو سره په غیږ د مور کې او په بوډاوالي کې. ومن الصالحین، او د نیکانو نه به یې. نو دا معجزه وه چې د مور په غیږه کې په زانګو کې هغه خبرې کړې چې زه د الله بنده یم. په بوډاوالي کې به هم خبرې کوي. دا دلیل دی په دې باندې چې عیسی علیه السلام به بیا راکوزیږي، ځکه چې په هغه باندې خو لا بوډاوالی نه دی راغلی، نو هغه به بیا راکوزیږي او د نیکانو نه به یې. قالت وی هغې، رب انا یکون لی ولد، ای رب زما څنګه کیدی شي زما د پاره بچی؟ ولم یمسسنی بشر، او نه دی لاس لګولی ما سره یو بنده. حیرانه شو، هغه پاکه زنانه ده، چې یا الله څنګه به دا بچی ما ته دراکي؟ زما خو نه خاوند شتي، نه ما زینا کړې ده، نه زه څه بله داسې بل څه وران کار مې کړی. قال اوی چا؟ څوک راغلی پای بس؟ جبریل. قال اوی جبریل، کذلک الله یخلق ما یشا، ته به هم دغه شانی الله پیدا کوي هغه څه چې وغواړي. بس الله دا ویلي زه پیدا کوم. اذا قضا امرا، کله چې فیصله کوي د یو کار، فانما یقول له کن فیکون،
نو یقینا وی اغیت شن و غوش دلتا فایده پاکی زنانا درنی زنانا دخپل عزت دیر خیال ساتی معمولی داغ معمولی خبره دا نیشی برداشت کوله دخپل عزت ببارک دا درنو خزو صفت ویعلمه الكتاب والحکمة او خیب آغت کتاب او دا حکمت خبری والتوراة والإنجيل أو توراة وإنجيل يعني الله بوتا دا اسماني كتاب علم وركي أو دا حكمة أو دا عقل من دي خبري بوتا خي توراة ماني بين بوكي بإنجيل بين بوكي أو بعض علماء دا ويري دي وكتاب نمورات قرآن دي ودا حكمة نمورات حديثون دي نو الله غتا ولي قرآن وحديث ولي جاكي جاكا بوروس تراكوزي كي بديبا فيسالة كي قیامت تنیج دیبا عیسیٰ علیہ السلام را کجیگی دجال با وجنی خنزیر با قتلی او سلیب با ماتی نابرازی بیا فیصلہ با کئی عیسیٰ علیہ السلام پس بندی پا قرآن و پا حدیث بند ورسولا الى بنی اسرائیل او گرزی بے رسول بنی اسرائیل تا اللہ بویتا ردیسی بچے در کے جاب بنی اسرائیل تا پیغمبری أني قد جئتكم بآية من ربكم ويبا يقينا زرع غليم تاسوتا فمعجزة دا طرف دا رب ستاسونا دا بسوك وي إيسا عليه السلام چاتا به وي بين إسرائيل وت چه مالا الله معجزة را کرد الله ناشنا معجزة ور کرد إيسا عليه السلام نوز كسوك دا وي چه عیسیٰ علیہ السلام خوب دی امت کی مرازی نو دی امت کی برازی خودلتا و بحیثیت تی امتی رازی ہرچی بنی اسرائیل دنالتا اللہ وی چی و رسول نیلا بنی اسرائیل اگو تا پیغمبر بحیثیت بازی پا آغی زمانے کی دا حکمت تا خبری او دا طب دا خبری دا بیمارو دا علاج دا مسئلی دا عیسیٰ علیہ السلام پا روزو کدیری تیزی روانی وی نزک اللہ غلی معجزیم دیسی ورکڑی تی او اللہ ہر پیغمبر لدیسی معجزہ ورکی چاگر دا وقت سرسی مناسبی لکہ زمان دا پیغمبر پا زمانہ کی دا فصاحت و دا بلاغت و دا شیر و شاعری چرچے وی اللہ دا سی فصیح و بلیغ کلام راولی گو چلی چا طاقت نو چلی آگی مقابلے کرے ناغن نخصده چی دی یا دی انی اخلق لکم من الطین چی یقینا زی جوڑوم تاسولا دا خطینا پشان دا شکل دا مارغا من الطین دا خطینا که حیعت طیر پشان دا شکل دا مارغا فانفخ فی نپوکی کم پاغی کی فیکونو طیرم بی اذن اللہ نشیب مارغا پا حکم دا اللہ سر اس معجزه دا کن حالانکہ شکل والا دسا نا جوڑ کو دا خاوری نا دا خٹی نا اوکی چی پکیو کو نو پا حکم دا اللہ سر مارغشو و ابرئو الاکمہ والابرس او روغوم با رن او برگی مرز والا و اوحی الموتا او راجون دیکوم مری بی اذن اللہ پا حکم دا اللہ سر زی پا زی گورے بی اذن اللہ فحكم ده اللہ سر اشارة دیتم ده فنصارو بند رد چه تاسو سنگ ده عیسیٰ علیہ السلام بندگی کوي اخو ده اللہ بندو اخپل قدرت سر آقا ده کارونا نشو کولے نتاسو سنگ ده آقا بندگی کول و انبئوكم بما تأکلون وما تدخیرون في بیوتكم او خبر بدرکوم تاسو تا فحق سر چه تاسو خوری او حقا چی تاسوی ساتی پا کورون اخبرو کی دم یو معجزه و چی سوک براگنو عیسیٰ علیہ السلام بخبر کو چی تاسو خوللی دی او سدی کور کی ساتلی دی ان فی ذالک لآیت لکم یقینا پا دی که نخد استاسو دا پارا نخد سدا نا دا خبر سوک کئی
عیسی علیه السلام میگه چه تیکی نو نخده سشوه یقید نبوت شو بارک الله یقینم پا دی که نخده ستاسو ده پار زما پا نبوت ان کنتم مؤمنین کتاسو ایمان لرون کیه ومصدقا لما بين يدي من التوراة او راغليم تصديق كون كي داغ كتاب چه مخ كي زمان دي چه تورات تي ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم او دا دي دا پارا چه حلال كم تاسو تبازا غشنا چه حرام كرشوي دي پتاسو باند دا دليل لپا دي بانده چه دا عيسى عليه السلام بزريا الله التوراة بعض أحكام منسوخ كريدي زكي دلت يسوي ويجي حلال كم ستار سودا بار بعض أغسى جي حرام كريشيوي حرام كريشيوي دي كم زكي بتورات كي نوما كتوراة بين شويري خو بعض مسالي بكي منسوخ شوي دي إنه زك الله ولا إنجيل وركده إنجيل كم د توراة تابعداري مسألة ده ومكة د توراة مسألة بعض مسألة بكي سدي أغب منسوخ شويت وجئتكم بآية من ربكم أو راغليم تاسو تا بغت معجزي سرا د طرف د رب ستاسونا فاتقوا الله وأطيعون نويري دلانا أو خبره من أي زمان د پیغمبران ټولو د قداوت چې فتق الله ويرګې د الله نه ان الله ربي وربكم فاعبدوه يقينا الله رب زماده او رب ستاسو دی نو بندګي وکي داغه هذا صراط مستقيم دا لار نه غد رد په نصارا وباند چې وګوري عيسى عليه السلام په خپل سویل دي چ الله زما رب دی او استاد شوم رب دی داغه بندگی کوي نو تا سوره علی عیسی علیہ السلام ته پرې وته نو دا کوم زی انصاف شو فلما احس عیسی منهم الكفر نو هر کله چې معلوم کو عیسی علیہ السلام دا غوی نه کفر خلاصه دا ده چې کله چې عیسی علیہ السلام دعوت شروع کو نو خلق پا دلو کی تقسیم شو بازو داغا دعوت قبول کو بازو تی انکارو کو او دیر سرگرم پکی یهودو یهودو اگی در اغجنو کنو او پا موری ورلا در زینا تهمت ولگو او پا غٹیم کی چی کم باچاو اغت شکایتون ورسول نو داغا پا مرستی سرے ده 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 مرگ سازش روان کو عیسی علیه السلام پوشو چی دوی ما وجنی او نمانی ده دین پا کفر بانده مضبوط ولار دی نو ملگری را جمع کرو او ده وطوی چی نور زروانی ما ده زمداری فتاسو پریدم ده دین ده بین اولو ده نو دلتا اللہ وی چی کل آغا معلوم کو کفر ده ہوئی نا قال من انصاري الى الله وي فرمائل سوق دي ماسر مدد كون كي دالله طرفت مدد كون كي دالله طرفت ما نسد مدد كون كي دالله دا دين نور الله دي تزورت ندري چي سوق مرستو كي قال الحواريون نحن انصار الله وي مخلص ملگرو من مدد كون كيو دا دين دا الله مخلص ملگرو حواريون دا الله دا دين مرست هر سوك نيشي كوله دي لمخلص مؤمنان بكار آمنا بالله ايمان را وده دي منك پا الله بانده واشهد بأننا مسلمون او تا گواشه چه يقينا منگا مسلمانان نیکانو او مخلص ملگرو چه منك بستا مرست كو ستا دا دين مرست بكو ربنا آمنا بما انزلت اے ربا زمنگا من ایمان را وڑے پاگسا چی تا نازل کری دی واتبعنا الرسول او تابداری کری دا منگا دا رسول فاکتوبنا مع الشاہدین نولی کا منگ سرد گوائی کا ان کنا
ده خبر ده اتشاهد ده حواريين ولا من قم قويك ونك قوليك استاذ التوحيد قويك ومكروا ومكر الله او دوي تشل جوركو او لا تشل جوركو دوي تشل جوركو الله تشل جوركو دوي تشل جوركو دي عيسى عليه السلام ده وجلو الله تشل جوركو ده كده بچ كولو والله خير الماكرين او الله غره دي تشل جوړونکو نه نو دوی د عیسی علیه السلام په ځای بل کس پانسی کو چې هغه الله بالکل په شکل کې دي سکو لکه عیسی علیه السلام او عیسی علیه السلام ته الله سکو اوچتې کو دوی د اوسه پورې دا خبره کوي چې هغه یهود دوی موږ وجلی او نصارا مو یک وجلی شوی اذ قال الله یا عیسی کله چې ویا الله ای عیسی انی متوفیک یقینا زه پوره اغوستونکی یم تا لره متوفیک دا معنه ده زه تا پوره پوره اخلم که دلته څوک دا شبهه پیش کی چې متوفیک معنه ده چې زه تا وجنم نو عیسی علیه السلام وجلی شوی دی الله مړ کړی نو جواب دادی په عربی کې د وفات خوب ته م وایي مرګ د خوب ته وایي وړوکی مرګ ورته وایي عرب او دلیل په هغې دی په سورة الانعام کې الله وایي هو الذي يتوفاكم بالليل الله هغه ذات ته چې د شپې تاسو وژني نو د شپې به موږ باندې کم مرګ راځي وړوکی مرګ خوب راځي په موږ باندې نو دې ځای کې دغه مطلب دی ګوره دې صورت په اوله کې الله وایي چې دا کتاب ما نازل کړی دی او په دې کې څه دي صورت خو لږ اوله کې روان وي که نه ستاسو دماغ پته وي نو ستړي کېږي لږ د کولو کې د سورة آل عمران هو الذي انزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن ام الكتاب واخر متشابهات سمرالو زين نو آياتنا محكمات مشتي متشابهات مشتي وس دي سيقول ديت كيها متشابهات دي ومثال دي تي متوفيك وفات معنى دغه مرګ هغه پکې مشتي چې سړی بالکل مړ شي او دغه مرګ معنی پکې مشتي چې سړی په خوب وده شي نو اوس دلته باطل پرس خپله معنی ته چې د چا په زړونو کې کوږوالی دی فیتبعون ما تشابه من ځکه بار بار تاسو ته دا ویم چې په قرآن پوره پوه شوي نه یې که نه دا قرآن بدله صحیح خوند نه درکوي چې په دې پوه شوي د دې تلاوت بدله خوند درکوي د دې مسلې بدله خوند درکوي ورافعك الي او چتونکی یم تا لره ځان ته دا په صحیح حدیثونو سره هم دا خبره ثابته ده چې عیسی علیه السلام په اسمانونو کې دی ژوندی دی اوده دی او قیامت ته نږدې به راکوزي ومطهرك من الذين كفروا او پاکوونکی یم تا لره د هغه کسانو نه چې کفر یې کړی دی د هغو نه دې لرې کومه وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا الى يوم القيامه او قرزون كي ما كسانو لرا چي تابيداري كړي دستا د پاس دغه کسانو چې کفر کړي دي تر ورځ د قیامت پوري یعنی ستا تابیدار به د قیامت پوري شي اوچت به اوس کدل ته سوک ته ده وي یو نصرانی ته ده وي چې نصرانی غوره دي مسلمان نه دلیل پیداره چې الله سوی چې ستا تابیدار به زوچت کم په خلکو د قیامت پوري په کافرانو اوس جواب به کې تابیدار دی عیسی علیہ السلام مراد اگے دی چې پاګه ټیم دا وی په انجیل ایمانو روانو په عیسی علیہ السلام پسې خو چې کله زمونږ پیغمبر راغی به په دې ایمان نو ځکه چې دغه عیسی علیہ السلام
زمون پیغمبر باندې د ایمان خبره کړې ده نو دا تابعدار شنو ده وای دا موږ منو دا هغه چې کوم صحیح تابعدار دي او دا سلسله روانه ده او اوس موږ هغه یو موږ یو دا د قیامت پورې به کافران اوچت دي ثم الی مرجعکم بیا خاص ما ته راګرځېدل دي ستاسو فاحکم بینکم نو فیصله به وکړم په منځ ستاسو کې فيما كنتم فيه تختلفون باغ خبرو کی جتا سپائی کی اختلاف کو دی عیسیٰ علیہ السلام نباد لو اختلافات پیدا شویدی او نصارا پا سو فرقو کی تقسیم شویدی پا دو اویا کی دو اویا فرقو کی دوی تقسیم شویدی لو اختلافات اللہ ویدی دی طول اختلافات حل بروزی بکم ورز قیامت پا ورز فاما الذین کفروا بس هغه کسان چې کفر یې کړی دی فأعذبهم عذابا شديدا نو عذاب به ورکړم هغوی ته عذاب سخت في الدنيا والآخرة په دنیا او په آخرت کې وما لهم من ناصرین او نه به یې هغوی لره څوک مددګاران وأما الذين آمنوا او هغه کسان چې ایمان یې راوړو وعملوا الصالحات او عملونه یې وکړل نیک فيوفيهم أجورهم نو پوره به ورکړي دوی ته اجرونه د دوی والله لا يحب الظالمين او الله مين نكيد ظالمان وسرا ظلم الله نكي اجر بپوره ورك ذلك دا چی بیان شو سب بیان شو دی عیسی علیہ السلام دا پیدایش دا خبره بیا دا حواریون سره دا خبری بیا الله غوچت کو دا ټولی خبرو ته بکی اشاره دا چی بیان شو نتلوه علیک بيانو من بتابان دي من الآيات دا آياتوننا والذكر الحكيم أو دا نسيحة حكمة والنا دا چه بيان شو يا پیغمبرا دا دا اللا دا كلام آياتون دي دا دا اللا دا كتاب آياتون دي أو دا نسيحة تي دا حكمتوننا دك نسيحة تي إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم یقینا مثال د عیسی علیه السلام په نیز د الله په شان د مثال د آدم علیه السلام دی خلقه من تراب پیدا کړی و هغه د خاورې نه ثم قال له کن فیکون بیا یې وویل هغه ته شه انسان نو هغه شو الله اکبر څه ناشنا رد الله وکړو هغوی وی عیسی علیه السلام د الله زوی دی نصاره ووی ولې د الله زوی دی بغیر پلار نے پیدا ہے نو اللہ تو ہی صبر دے بغیر پلار نے پیدا ہے نو چی دے بغیر پلار نے پیدا دے نو آدم علیہ السلام خو بغیر پلار امور نے پیدا دے اخو دیر ناشنا ہو نو بیا سنگ دے الہ کے دے شی دے بندگی کوئی او دے آدم علیہ السلام نیشی کے دے سمر خیسترت پوش دا خبر ډیر عجیب ده که آدم علیه السلام ده آدم علیه السلام ده که دا خمورم نشتی دا خلا مور و الحق من ربک حق ثابت ته استاد رب ده طرفنا یعنی که دا نصارا دیرو شبهی پیش او دا یهود او دا مشرکین نو گره یاده که او ساتیز لکی چه حقم اقا دیکم چستا رب بیانی او تا تیدر لیگی فلا تكن من الممترين نمكي قد شك كون كنا ولي پیغمبر شك كوس امت نسيحت تي ودوه مدا چه تخو شك نكي پیغمبر خو پا دي مضبوطو سا پر روان وقت كم دق لار اختیار کا کل اسره چاہتا نسيحتو کی دسده پارا چه پا دي اخفل لار مضبوطو سا لکوسی اسره دي پینزو وقت موز کی او تو توه موز وره پرینه دي نموس فاق کئی استاذ سا مطلب شو مضبوط پی اوسا لکم الار چی دیدا دقراؤنی سا فمن حاج کفی بس آگا چاچی جگڑے اکڑا تاثر پدی کی پدی کی یعنی پدی حق کی یا دی عیسیٰ علیہ السلام پا بارکی دا اللہ پا توحید کی من بعد ما جا اکا من العلم ارست دا دین چرال تا تپوها فقل نطورت هو وش ديكي دعوتي سترفتا دمباهلي ترفتا
نجران نصارا راغلی وکنه پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره باس کو په باره ده عیسی علیه السلام کی نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعوت ته مباهله ورکو چې راځي راځي په شریک به خیری وکو چې څوک دروغجنی چې الله یې تباه کړي راځي ویزا فقلنو تو وایا تعالوا راشي ندعو ابناءنا وابناءكم چراوبلو منگ زامن خپل او زامن ستاسو ونساءنا ونساءكم او خزي زمن او خزي ستاسو وانفسنا وانفسكم او زانون زمن او زانون ستاسو زمن بچي ستاسو بچي براشي مسلمانانو او ستاسو زمن خزي او ستاسو خزي زمن زانون او ستاسو زانون سمات لبلي منگ او تاسو یا زمنگا ملگری استاسو ملگری ثم نبتهل بابا جزیوكو اللات فنجعل لعنت الله على الكاذبين نو بگرزو لعنت ده اللہ پا دروغ جنو راش ایزا سبحان اللہ حدیث کی رجی چی سحر وقتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دزان سرا علی رضی اللہ عنہ فاطمہ حسن و حسین رضی اللہ عنہ در طول رویستو روان مباہلین لیکن چیئے کہنے چی بچی زمنگا و بچی ستاسو بچی مراران کرو خپلوان زمنگا خپلوان ستاسو خزی زمنگا و خزی ستاسو نساراو چی دا حالات وری دلنو مشورے اکڑا دیو بل سر چی دا سڑے گورے او تا خپتو چی دا پیغمبر دا تعصب اکو اور اکا خیرے مکڑن تبا کیو ملالو و تختیر او مباہلی تا تیار نشو إن هذا لهو القصص الحق يقينا دا خامخ بيان دي حق بيان دي وما من إله إلا الله أو نشتي حق دار دا بندقي سوى دا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم أو يقينا الله غالب حكمة والده فإن تولوا قدوي وأريدوا لدك حقنا فإن الله عليم بالمفسدين يقينا الله بوه دي وفساد كون کو باندي وس خطاب يهود نصارى تدي عام خلق تدي سوي قلت ويا يا اهل الكتاب اي اهل كتابه تعالوا الى كلمه راشيوي خبرتا سواء بيننا وبينكم چي برابر د پمن زمنګ او پمن ستاسو کی راشيو خبر دي سيدا اختلافي خبر پري دي راشي كم يولا چه زمنگا استاسو بمنز كي يودا راشي كن اغسدا اللا نعبود إلا الله چه بندگي بنكو مگر ديو الله دا مسألة وس التورات زبور انجيل فنور اسماني كتاب طولو كي يودا نراشي ديلا اگر كدوي يوانگاني افغوي جاخل جوڑا کريدا نور خود پاسل كي دا يوكن نو یو دا چی اللہ نعبد الا اللہ بندگی بنکو مگر دیو اللہ ولا نشرک بهی شیئا او برخداران بنا جوڑو دا غسر سشے یا نب شرکو دا غسر سشے ولا يتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ او نب نیسی باز زمان بازو لر معبودان سیوا دا اللہ نا اربابا ربط وإشارعتا زكي چه دا غوي موليان و پيران و بحلال ولا و حرام ولم كول نو دي سي منا كول راشي كان دي خبرو لا داغ خبری دي چه منگا اتاسو کس دي سوائم بيننا و بينكم دا برابر دي بمنزك راشي كان فإن تولو نكچرت ديو گرزي دل فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون نتاسو ارتوه چه گواشي من يقينا مسلمان آمين تسوقين من ايكر تسوقو تفتح دي وقرأ من غي منو نو قواوسي چه من مسلمان آمين ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم پا مجلس كي ده يهود و نصاراو يو بل سر بحثو شو او پا بحث كي آقوي دير گرم شو نو ده يهود وي ابراهيم علیه السلام يهوده و نصاراو وي ابراهيم علیه السلام زمان پا دينو اگه خو نصرانه و
الله دايت نازلكو يا أهل الكتاب، أي أهل كتابه لما تحاجون في إبراهيم، ولي جغلي كوي تاسوب بارد إبراهيم عليه السلام، وما أنزلت التوراة والإنجيل أو ندي نازل كده شوي توراة وإنجيل إلا من بعده مگر ورستو داغنا، أفلا تعقلون آية نتاسوجنا كوي. ودي إبراهيم عليه السلام تقريبا زر كالا ورستو توراة نازل شوي، دو زر كالا ورستو إنجيل، أو يدي خواه شاكي وتو سنگ وچ اگے یہودی دے ویا نصرانی دے ہا دا خبر خوبال صحیح وچ دا تورات او انجیل تی مخ کی ورو تورات او انجیل خدا کنه ورست دے دا دا نن سبا دے لبازم دا حال دے لکے او علم چې دا امت په سلف صالحین کې به تیر شوی په تابعین کې به یته به تابعین نو دے به و سنی یو پټی سره به فټ کی او دا پارٹی دا فرقی با پنزوس کالا کی یا سلوی اخکالا نو آغا پوخانے برا والی اخبر تابع بیکی یهود و نصارام دا کار کن لما تحاجون فی ابراہیم ولی باقی جگڑا کن ها انتم ها اولائی حاججتم فی ما لکم به علم خبردار تاسو اے دغ کسانو تاسو جگڑی کوئی پاگا سکی جستاسو پاگی علم شتی یعنی پیغمبر حق پیغمبر دے دین حق دے نو دا دید تخبت اشتی نو دا نمانی فلیم تحاجون فیما لیس لکم به علم نو ولی جگڑی کوئی تاسو پاگ خبرو کی چی نشتی تاسو پاگی بندی علم و دا کمی چی رسا دا تا پتا نشتی پاگی پورن خطی ای او دا کمی چی رتا پتا دنو اگدی پر خو دیدا اگه تا گاڑا نیک دے پہ ایک اختلافات کوئی دے سو تا پتاو داو دے توحید خبرو او دوی مدسا دے پیغمبر حقانیت ناغن امانی ان خطی با دی پوری چی ابراہیم علیہ السلام یہودی و بلوی نصرانی واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اولا پوئیگی و تاسو نپوئیگی ما کان ابراہیم یہودی ولا نصرانیہ نو إبراهيم عليه السلام يهودي ونصراني ولكن كان حنيفا مسلما أو مگر أغوك لك موحد مسلما غالا يخودون كيو وما كان من المشركين أو نو دا مشركان دا دلينا إن أولى الناس بإبراهيم يقينا دير نيجدي دا خلقنا إبراهيم عليه السلام تا للذين اتبعوه هغا كسان دي چه تابداري کرده داغا وهذا النبي او دا نبي ده والذين آمنوا او هغا كسان دي چه ايمان راوده تشپ داو کار نكيه ابراهيم علیه السلام سو اول قدا مسئله حل شوا يهوده او که نصرانه او نصو حنیفا مسلما موحد مسلمان ندوه ما اغت نجدی خلق سوک دی دا اغت تابیدار موحدین او دا اغوی امام سوک دی نمو خواه ابراہیم تا بسوک نجدی ابراہیم تا ابراہیم نجدی وحاد النبی تا بسوک نجدی دا اغت تابیدار اغت نجدی دی نو تابیدارو که مشر سوک دی غور سوک دے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے والذین آمنوا بچاچی ایمان رہوڑے واللہ ولی المؤمنین او اللہ دوست دا مؤمنانو دے وساللہ دا دوی گورا اغزت و عناد بیانی او زمان سر دوی دشمنی ودت طائفت من اہل الكتاب فخی اوڈلد اہل کتابنا لو یضلونکم ارمان دے چی تاسو گمراہ کی يعني دي بكوشيش كي ساسو دا قمراك أول وما يضلون إلا أنفسهم أو نا قمراك دي مقرزانون أخبل وما يشعرون أو دي نفوي يا أهل الكتاب فأغوي باندي رد أغوي تنسيهت يا أهل الكتاب يا أهل كتابه لما تكفرون بآيات الله ولكفر كوي بايتون دا الله
وانتم تشهدون وحال ده كتاب سوق جوايب ويجي فسبوا يجي فيتونوا ده الله خبر ده يتونوا ده الله روانا يا أهل الكتاب أهل كتابه لما تلبسون الحق بالباطل ولي قرود كوي حق ده باطل سرا وتكتمون الحق أو ولي بتوي حق لرا وأنتم تعلمون وتاسو علم لري إسا علم لري جدا كارنا رواي بارك الله فيك دي سي ستير شوي دي نجدي كم زي كده باش تيجي دي كده مرزو سورة بقرية بولك أو كده بيماري وا فيهود كم وبنا سارا وكم غور دوی چل ول تو سبحان الله حیران بشی کنه د دوی چل ول د عوامو د گمراه کولو هلی و ور هلی وقالت طائفة من أهل الكتاب أوي ودلي ده أهل كتابنا آمنوا إيمان رولي بالذي أنزل على الذين آمنوا إيمان رولي تاسو بحغس چنازل كريشيوي دي بمؤمنانو باندي وجه النهار فابتداء دورزك وكفروا آخره أو كفروا كي فآخر دورزك لعلهم يرجعون دي دا بارتش دوي رو گرزي ست رو گرزي مسلمان رو گرزي كفرت دي هليت اگورا نسي چل بيكو باز برالو كم تدوي كموليان ومعروف دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم مجلس سحر كي برالو وجه النهار ورس باولاني براخك منگ جي ايمان راوڑا دا خوڑا خيست دين دا ومن كلمة ومن دا شبه وبيا كافران شو من خونا من دا دي دا پارا چه دا عوام پا کش مکش کشي چه ردو مقرر خلق رازي ايمان راوڑا وبيا بيا كافر كيگي نسي چل بایی پا دي دين كينا لعلهم يرجعون ندوی برا وپشی دا ایمان نا کفرت او دا ننسبا دا باطل پرسوم دا چلو نا کئی ویڈیو با دیو کس جوڑے کی اگلے میں پیسی ورکڑی ناغا باگا ویڈیو کیسا ہوئی زمخ کی ردوی سرو ما او اس را تپتو لگی دا چلو زمکی پا دی مخ گستا خلق دا دی او ما توبو بیستا دام دا دوی دا پارٹی کس تا کوئی سو روپے والے ورکڑی او دا ویڈیو پی کئی دیر پارا چی دیر دلتا فتنہ جوڑا کی یا سی چل کئی لکو اس باس و مناظر روانی او دا ما یو پیر ردلی و دیو موحد علم مناظر روانو دیو بریلی سر ایک دم پا دی منز کی چگی شوی دا کم چی سلفی موحد علم ناس تی دن شاعت چگی شو الله اكبر او بس غریب حیران جی سی جلو چی شاعت او کتو دا غصر پا دی ناس تو کی دو کسان پاسی دو وی منگ تنن حق کارشو منگ تنن بریل یعنیو آخر سال حیران دا خلق حیران دی چی دا اہل حقو نا دا سلفیان نا بریلیان تو سوکا اوڑی دلی لہو سا پوری نیرا سقی سات خیر آگے ویڈیو دیر لکہ دا خلق گڑ وٹ کلو آو اگر کل آگے کل لن جوابو منگ پا دی خبرو نہیں ہی ریو منگو ہدایت تا اللہ پلاس کرے بس دا بس زڑا کسی چلو اللہ کم راہ خبر ختم شو بے عرص تا کوئی تحقیقو کو دا آگے کسان نبی ویڈیو اکڑا روستیو نو دی علم بیا پیسی ورکڑی چھو دا حقیقت خوب بیان کئی کرے نو دا گی دا پارے دیر پیسی ورکڑی و دیر محنت چھو اس تا سو منگ تا حقیقت بیان کئی نا وہ حقیقت بیان کو اگوی چھو منگ اس نا سلفیانو نا لیدیسو نا منگ موحدینو نا منگ دیوبندیانو منگی سو منگ بریلیان ویو اوو خدا دوی منگ لے پیسی رکڑی چھو تا سو بکینی وقتی طور نو پمنس کے برا پاسی نو پا دی عوامو باسر ایشو چی گورا دا دوی ملگری پا تیم دا مناظرہ کی روا ہوڑی دعا خوا دا امدقی دا طریقہ دلتا گورا وی سہاری ایمان روڑی دا شپی کافران کی گئی نو کمزوری مسلمانان بسی شی گڑ وڈ بشی وَلَا تُؤْمِنُوا إِلَّا لِمَن تَبِعَ دِينَكُمْ او خبر ممنی مگر دا آگا چا چی تابیداری چی تابیدار دی دا دین ستاسو دا دوی خپلو کی نصیحت کرد
چی ده هیچ چا خبر بنا منی صرف ده چا بمنی چی ستا سور دین تا بیدار دی تعصب تو گر او ده بیماری ده دی امت پا بازو کی مشتی چی نبا منی مگر صرف پل امام بمنی یو امام بس تازو غروان یهی سعودی عرب تا وگر صرف پا خپل مذہب منی او صرف پا خپل کتاب منی صرف پا خپل مولا منی دا تعصب دی نا منی با نصب منی قرآن و حدیث با منی او چی دا هر چاس رو منی قل ان الهدى هدى الله تورتوا يقينا حقيقي هدايت خو هدايت دالة دي هدايت اغدى تشاسر دي اصل هدايت خو دالة سر جالة تشاتوك تاسو بوري خاص خو ندي تي تاسو هاي جسرب بدخبل دين تابي داريك وتاسو بقمرا هاي رواني اي يؤتى احد مثل ما اوتيتو أي يؤتى ده دي تعلق دي ده ولا تؤمنوا سره ذكر بالقرآن باني ترزان ننشي بوي ده اگر كترجمه اوكي نو دلتا معنى ده ده قلت سي ولا تؤمنوا او خبر ممني ده آغا چاچي مگر ده آغا چاچي تابدار استاسو للدين نو دلتا وزده وي او ده خبر بنمني ولا تؤمنوا ده خبر بنمني أي يؤتى أحد مثل ما أوتيتم چی آیا ورکیدیشی یو تن تا پا مثل داغ کتاب چی در کڑیشوی دی تاسو تا دا خبر بدایی چا نمانی کچا دا تووی گنا چی ستاسو دی انجیل پشان اسمانی کتاب منگ سرم دی زمانگ پیغمبر سر دی کچا دا تووی چی ستاسو دی تورات پشان اسمانی کتاب منگ سرم دی نو دا خبر بدا چا نمانی او یحاجوکم عند ربکم یا با جگڑو کی تاو سر پنیز درب ستاسو یعنی دا خبر بم دا چانا منی چی دے با دا قیامت پورو تا سر جگڑو کی تاو سر سوک جگڑ نیشی کولے زکا جی تاسو سے تاسوی پا حق ہے قل ان الفضل بید اللہ تورتو آیا یقینا فضیلت پلاس دا اللہ کی دے دا خود اللہ پلاس کی دے جی سوک غرکے و سوک نغرکے یؤتیه من یشاہ ورکی چال رچی اگواری واللہ واسع علیم او اللہ پراخ پزل والده یختص برحمته من یشا خاص کئی پخپل مہربانی سر چال رچی اگواری زکر چی دوی زمانگ سر او زمانگ دے پیغمبر سر ولی حسد کو چرا پیغمبر من کی ولی رہ دائی دا حسد کو اللہ ویدہ خو زمان مرضی رہے چی خپل مہربانی بچاوکا واللہ ذو الفضل العظیم او اللہ خاون دا مہربانی لوئی دے خبر دا اہل کتابو دا نو سالاوی چی پا اہل کتابو کی دو قسم خلق تی امانتگر پا کمشتی نو خیانتگر پا کمشتی دا اللہ انصاف و عدل لے مخکم دیسے خبر تیرہ شیوہ پا سورت البقر کی قلت دا خبر ذكر شيء وكنا الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته بعض بدو كي اغا سوق دي چه دا كتاب پا صحيح طريقه سر الولي نو الله انصاف كي ومن اهل الكتاب او بعض دا كتاب والو ناغا سوق دي من ان تأمنه بقنطار چه کچرت تأمانت كي دي دا غسر خزانا قنطار ست ہوئي خزانی تا یؤدیه الیک واپس کئی تا تا دا سمرہ مانت کردے گو خزانی دے اس را کیا خودا پورا خزانہ بتالا واپس در کیا قشان ومنهم من انت امنه بی دینار او باز دا دوینا آگا سوک دی چکا چرت تا امانت ورکی آگا تا یو روپی لا یؤدیه الیک نیدر کئی تات الا ما دمت علیہ قائما مگر ترسو پوری جتا ہمیشہ پاغ باندی یہ ولار یا داگا پا خوا کی یا ولار داگا پا سر یعنی دمر خیانتگر دے چی یورو پیوم
واپس نو ورکی هغه په یو طریقه به تیروالی نو طریقه څه ده بس چې دغه ډیوټي دي لکه یو نیم سړي سره چې قرض ورکړي نو بیا به ورسره چمپل هم ښه مزیدار ښه مضبوط والي ځکه چې روزانه به ستا بیا چکر هم لګي او موبایل کې به دې بیل هم ښه مضبوط ور واچي ځکه چې بیا به ټیلیفون هم وي نو په دغه طریقه روزي نه که ځان دې غلی کړو بیا نه درکوي نو الله وایي دا یو روپۍ دلم نه درکوي الا دا که چې ته پورې ونښتې دوی د خلکو په دې مالونو کې دا خیانت ولې کوي او د خلکو دا مالونه خوري هغه په دې وجه ذلک دا په دې وجه بأنهم قالوا چې دوی ویلي دي ليس علينا في الأميين سبيل نشته په موږ باندې په مالونو د اميانو کې هیڅ لار د ګنا دا دومره ظالمانو دوی به دا وي د عرب به یادول دا مشرکان دا اميان اميانو ته ولي وي اسماني کتابونه اوسه نشتي دوی به دا وي وي دا ټول الله زموږ د خدمت لپاره پیدا کړي دي دا خو هسې حیوانات دي دا خو څاروي دي دا ځناور دي د دوی مالونه خوړی شي اوس هم ګوره یهود دا خبرې کوي چې په دې ځمکې په دې مخ باندې غوره مخلوق ګوره موږ یو دا نور خو ټول هسې ځناور دي الله زموږ دپاره پیدا کړي دي نو دوی به دا وي وي موږ چې د دې امیانو دا مالونه خورو په چلونو سره که نه نو دې کې څه ګناه نشته دا خو الله زموږ دپاره حلال کړي دي الله څه وایي ويقولون على الله الكذب او دوی وایي په الله باندې دروغ وهم يعلمون او دوی پوهېږي دوی پوهېږي چې دوی دا خبره څه ده دروغ ده بلا بلکې مطلب دا دی چې داسې نه ده ته په غلط یې ستاسو دا خبره غلطه ده من اوفا بعهده واتقى چا چې پوروالی وکړو په خپل لوز او د الله نه ویرېدو فإن الله يحب المتقين نو الله مینه کوي د متقیانو سره تاسو چې کوم لوز د الله سره کړی دی په هغې مضبوط ودرېده په کار دي هغه لوز د الله بندګي ده د الله کتابونه منل دي د الله پیغمبران منل دي او د ځان نه خبرې نه جوړول دي ان الذين يشترون بعهد الله وايمانهم ثمنا قليلا يقينا هغه کسان چې اخلي په وعدو د الله باندې او په قسمونو خپلو قیمت لږ لږه دنیا دا عدد ته چاو د یهود و نصارا بعهد الله په وعدو د الله نو عهد هغه دی د الله سره چې کوم دوی کړی هغه دوی په پیسو باندې څه کو خرڅ کو چې یا الله ستا بندګي به کوو هغه له اوس پاتې شو خپل منځ کې چې دوی کوم قسمونه دي هغه هم دوی ماتي مخکې تیر شو سوره بقره کې کنه او کلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم هر کله چې دوی لوز کی نو یو ټولګې د دوی نه لوز ماتي ګوره دا د قران دی د اولو فائدې قران چې ته یې کنه د ټول قران ستا ذهن کې نو چې کوم ځای کې خبر روان دی بل ځای غایت په ستا ذهن کې راځي او ځکه مه پسخېږه دنیا والا ته چېرته م پسخېږه د علم خاوند ته چې ارمان دي سه علم ما سره وې د الله په کتاب زه پوهه وې ما ته ټول یاد وې پسخېده په علم پسې پکار دي په دنیا پسې به څه پسخېږي دوی ته رټنه چا چې د دنیا دپاره هغه لوز مات کو کوم لوز چې د الله سره کړی دی خپل قسمونه خرڅ کړو اولئک لا خلاق لهم فی الاخره دا کسان نشتی اس برخه دوی لره په آخرت کې برخه د څه برخه د رحمت ولا یکلمهم الله خبرې به نه کوي د دوی سره الله ولا ينظر الیهم او نه به ګوري دوی ته یوم القیامه په ورځ د قیامت الله به نه ګوري دوی ته الله هر چاته ګوري خو د رحمت په نظر به نه ګوري خبرې به ورسره کرام لي د رحمت په طور خبرې بنې ولا یزکیهم او نه به پاکوي دوی لره ولهم عذاب الیم او دوی دپاره به عذاب درناکي ګوره د آیت را روان دام د یهودو سره تعلق ساتي او دې څه مسله مخکې هم تېره شوې ده چې دوی د الله په کتاب کې دا چلونه کړي دي وان منهم لفریقا
او باز دا اهل کتابونه یو ډله ده یلوون السنتهم بالکتاب چې تاوی ژبې خپلې په کتاب. کتاب نه مراد څوک کم کتاب دی؟ کتاب د الله تورات. دا ژبې پکې ولې تاوی راتاوی؟ تحریفات پکې کوي. مخکې مسله د تحریف تیره شوې ده. او ما ویلي چې یو پر خبره بیان کړو بیا به یې نه بیانو. ولی دا جبی تاوی لتحسبوه من الكتاب دی دا پارا چطا پی گمانو کی دا کتاب نا دا سی طریقی سر دا جب تاو کی کنا چطا بیو چی دا قطک او اک خبر اکڑو خواگا دا بدل کردی وما هو من الكتاب او ندی اگا دا کتاب دا اللہ نا اکم آیت چی دے ذکر کئی اکو پی دا جب تاو را تاو کڑا نو تب گمانو کی چیدہ دا اللہ دا کتاب ندے حال دا چی اگر دا اللہ دا کتاب ندے ویقولون ہوا من عند اللہ اوی دوی دا دا طرف دا اللہ ندی دیسے خبر تیرا شوید کم صورت کی بقرہ کی وما ہوا من عند اللہ او حال دا چی اگر ندی دا اللہ دا طرف نا ویقولون علی اللہ الكذب اوی دوی پا اللہ باندی دروغ وهم یعلمون او دوی پوئی دا نجران نصاراو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو وی منگ تا عیسیٰ علیہ السلام ویلی چی زمان بندگی کوا زمان بندگی کوا اللہ ردو کو آیتو دا نازل کرو ما کان لبشر ندی مناسب یو انسان لرا ایعطیه اللہ الكتاب والحکم والنبوة چی ورکڑے یا اللہ غت کتاب او پوہ دا دین او پیغمبری ثم يقول للناس بياوي خلقتا كونوا عبادا لي من دون الله شيء تاسو عبادت كون كي زمان سوا دا اللانا دا ندي مناسب الله ويو بندنا ندي مناسب كتاب ولا چا وركو الله پوه دا دين ولا چا وركنا الله نبوت ولا چا وركو الله نبيا بدي خلقتا سوو جي زمان بندگي وكي نا ما كان لبشر دلیل لیچی عیسیٰ علیہ السلام بشر نو پیغمبران پا انسانانو کرا گلی بیا پا نارینو کی اللہ رد پی ہوکو چی دروغ ہوئے نیشی کہو لیا غدیس حاغد باب دیسی کئی ولیکن کونو ربانیین او مگر شیطا سو اللہ والا اگو بتاو صدا نصیحت کئی عیسیٰ علیہ السلام کو تاو استداوی لیو چی تاو سا شئی اللہ والا شئی دا علم خواندان شئی اللہ والا شئی بما کنتم تعلیمون الكتاب پا دی وجہ چی تاسو خودنکوی خلکو تا دا کتاب دا اللہ و بما کنتم تدرسون او پا سبب دا دی چی تاسو پا خپلے الوستل کوی عیسیٰ علیہ السلام کو تاو استدا نسیت کردے چی تاسو سا شئی اللہ والا شئی ولی اللہ والا شئی سکر جتا سو خلقو تا اللہ کتاب خواہی دا اللہ کتابم ازدہ کردے جتا سو ازدہ کردے نورو تے خواہی نو بخفل پی عمل کوئی کن وَلَا يَأْمُرَكُمْ او حُکُمْ نَكَئِ تَاسُتا ان تَتَّخِذُ الْمَلَائِكَةَ وَالنَّبِيِّينَ عَرْبَابًا جتا سو ونی سی ملائکہ و پیغمبران معبودان کی دین جتا سو دی امرو کی اَيَأْمُرُكُمْ بِالْكُفْرِ بَعْدَ اِذْ أَنْتُمْ مُسْلِمُونَ اَيَا حُكُمْ كَيْ تَاسُ تَبَا كُفْر كَوْلُو وَرُسْتُ دَ دِينَ جِ تَاسُ مُسْلِمَانَانِيَ یا وَرُسْتُ دَ آغَ وَقْنَ جِ تَاسُ مُسْلِمَانَانِيَ یعنی دا منلو خبر دا چی عیسیٰ علیہ السلام دی تاسو دا سا امرو کی دا کفر دا منلو خبر دا ند وَسَلَّا وَتَوَئِي دا آغا لوزون و خبر روانه دا چه اللہ دا دی پیغمبرانو ناغسته و چه تا صبح با دی آخرینی پیغمبر باندی ایمان روڑه نو یهود و نصاراو تا او روانه او رد چه تا صبح دی پیغمبر باره که سوه چه دا رشتی نه نره دا دا تذکره دون پا کتابونو که نشته نو او رئی دا آغا پیغمبر دی اللہ وی چه دا دا پا باره که خما دا طول و پیغمبرانو نلوز وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ او کلچی واقع ستا اللہ مضبوط وعدد پیغمبرانونا
لما آتيتكم من كتاب چه خامخا هغا چه درکم تاسو تا سكتاب وحكمة أو سنة ثم جاءكم بأراشي تاسو تا رسول يو رسول مصدق لما معكم چه تصدق كون كي دا هغا سچ تاسو سرئي سوك تي مراد دي ها دا دي پیغمبر نسوك مراد دي چه راشي زمان پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی مراد یعنی اللہ دا طول پیغمبران لوزو آغاست چی کل زتا سلا وحی درکم کتاب درکم سنت درکم او بیا ستاسو پا دور کی او پیغمبر راش داخو اللہ تا پتو جی داخو پا دور کی نرازی خدا کاری دیده پارو کچھ لے پیغمبر شانی دا طول تراخ کارکو بیا او پیغمبر راشی دیسی پیغمبر چی تاو سر جکم کتابون دی داغی تصدیق کئی لتؤمنن بیهی ولتنصرن خامخا ایمان بر اولی پاگ بندی او خامخا مرست بکوی داغا قال ااقررتم واخذتم على ذالکم اسری اللوی ایتاسو اقرارو کو او قبولک لرتاسو پا دی بندی وادزما قالو اگوی اقررنا من اقرارو کو قال فاشهدوا اللوي نقواشي وانا معكم من الشاهدين او زتا وسرد قوي كون كنين طول بيغمبران الله تعالى وزغست سمر عظيم الشان بيغمبر الله من ترى نسيب كري الله دي منغا دمر قبوري داغا بنخش قدم ساتي او الله اذا كامل بورز داغا دلاسنا دا حوض كوثر وبمن تنسيب فمن تولى بعد ذلك نسوك چه واردو ورستو ده لوزنا ده وزاحتنا ده خبرنا ده طول بكده نرالي فأولئك هم الفاسقون ندغ كسان نافرمان دي چه الله ده طول پیغمبران ده چاب بارك لوز اغسط ده دوی نمانی نخو نافرمان دي كان وسلاوی که چه زما گوره دين یو دين ده ده قیو دين قابل قبول ده او اغا خالص بندگی دالله نور دينون يومنا قبلي أفغير دين الله يبغون أي نسواد الدين دالانا دوي لتي بلدين دوي يهودية لتي نصرانية لتي يا نور چه كم مذهبون دي باقي پور انخطي دي انكار دي يعني دا كار دا دوي غلط دي ولهو أسلم أو خاص دالله دا پار تابدار دي یا خاص دا اللہ تابداری کئی من فی السماوات والارد اگا سوک چی باسمانون و بزمک کی دی طوعا و کرها پا خوشالی و پا زورا و الیه ارجعون او خاص دا غط رفت بدوی ورگرزو لیکی زمک و اسمانون کی چی سدی طول تابید چا دی دا اللہ دی پا زورا او کپا خوخا سبت لب دی بزورا کپا خوخا کسوک منی او کنمنی و دے اللہ پا مخ کی اجازت دا اللہ دا حکم پا مخ کی دا نچلی گی بھی قل تو آیا وس یہود نصارو تا دا خپل ایمان اعلان چی زمانگا ایمان دا دے او ہم دا دین دا اللہ پا نس قابل قبول دے دیسی آیت پا سور بقر کم تیر شو علت وزاحت شویل قل آمنا باللہ تورتوه من ايمان را ورده بالله وما انزل علينا او پاقه كتاب چه نازل شوه ده پا من بانده وما انزل على ابراهيم واسماعيل واسحاق ويعقوب والاسباط او پاقه سا چه نازل کرده شوه ده پا ابراهيم او اسماعيل او اسحاق او يعقوب او پا اولاد ده يعقوب عليهم السلام بانده وما اوتي موسى وعيسى او پاقه كتابونو چه ورکڑی شوی دی موسیٰ و عیسیٰ علیہم السلام تا والنبیون من ربهم او نورو پیغمبرانو تا دا طرف دا رب دا غوینا لا نفرق بین احد منهم فرق نکو من پا ایمان روروکی پا میز دا یوتنکی دا دوینا و نحن لہو مسلمون او من یو خاص اللہ تتابدار وزاحت مخی شوی وز کسوک داوی چی سیشو تاسو خپل عقیده منگ تخکارک را نستاسو دی دغا اسلام مبارک شی
او زمنګ دی و يهوديت او څوک وي زمنګ دی نصرانيت او څوک وي بل لاره بازوي کنه و ټول لاري چاته رسیدلی دي الله ته منزل وي د ټول سره یو دی خو لاري لاري جدا دي الله وینا دا قصه به نه چلیږي لاره بم یوي منزل بم یوي ومن يبتغي غير الاسلام دينا او چاچی ولټو بغیر د اسلام نه بل دین فلن يقبل من نو هیچ چری به قبول نشي ددنه بل یو دین الله نه قبلی وهو في الآخرة من الخاسرين او دی به په آخرت کې د تاوانیانو نه كيف يهدي الله قوما كفروا بعد ايمانهم څنګه به هدایت وکړي الله قوم ته چې کفر یې کړی دی وروستو د ایمان نه وشهدوا ان الرسول حق او گواهی ورکړی دی چې دا رسول حق دی وجاءهم البينات او راغلي ودوی تخکاره دلیلونه نو دا د اهل کتاب مبارک نازل دی الله وی څنګه به هغه قوم ته زه هدایت وکړم چې کفر یې کړی وروسته د ایمان نه ولې دوی ایمان راوړی مخکې ایمان راوړی خو په دې ایمان راوړو نو هغه ایمان نه بعد دوی کافران شو دغه شان د دې پیغمبر ګواهي ورکړې ده پخپله به یې وي چې دا پیغمبر به راځي د ده په مرسته کې موږ ته ورسره جنګونه کوي مشرکان دا هم د ایمان یو نوع ده تصدیق ښکاره دلایل راغلي وو هغه یې پرېښودو نو الله به دوی له څنګه هدایت ورکړي والله لا يهدي القوم الظالمين او الله هدايتنا كي قوم ظالمان تا اولئك جزاؤهم دغه کسان بدله د دوی دادا ان عليهم لعنه الله والملائكه والناس اجمعين چې په دوی باندې به لعنت د الله او د ملائکو او د خلکو ټولو خالدين فيها همیشه به په دغه لعنت کې یا په دغه اور کې لا يخفف عنهم العذاب سپک به نه کړی شي د دوی نه عذاب ولا هم ينظرون او نه به دوی ته مهلت ورکړی شي د مهلت ته خبره هم مخکې تېره شوې ده الا الذين تابوا من بعد ذلك مگر هغه کسان چې توبې وایستله وروستو د دې کفر نه واصلحوا او خپل عمل یې برابر کړو فان الله غفور رحیم نو یقینا الله بخونکې مهربانه دی په دې باندې به اکتفا وکړو ان شاء الله سبا به د نوي 90 نمبر آیتنا شروع کو الله سبحانه وتعالى دی من پوکی په قران باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.